عاشق نه عاشق دريقة لك دريقة خير هيدا تشركو غلا هتشركي تفتي خلاص ما خوځه ولا تاته غل کارما زبا ولې چرګ پټ مولې زه غلې ما دا خو چرګ دا خو چې زه تاسو په لار باندې روانو ما کنه دا وګوره کما په ټوله امیدار نیولې و زه ګوره هغه بندنې ما په لار روانو نو په خپل را بچي आवाज وکړ راته یو ځوانه چرته روانه وي خر سره روانه و امام ځان سره په چکر بوده خیال دی روانه پالودو خو داسې په دې دیوال وړم بیړي می چپه شو پار دی کې من په والله کو دې پریدم سیده دې تانه ته بوزم زمون د چم مالک چې ټوله طاقت نه خبره جواب کې ګوره وې پولیس لدی بوزم دا خو دې خپل راته ویلي په ایمان وې تاسو پولیس لا بوزم پریدم دی راته اوس په دې ځان نه خرڅ کړه ودرېږه ګل جانه څه چل دی وایا دا چرګه د چا ده دی خو په خپله زما دې ترخ ته راټوپ کو ما خو وی جبل خان چرګې پټۍ خو هغه ته یې ګورې ګزارونه کې دغه مسلمانه غل نیمه روح یا لکه راپورشي شابه یې غل مې نه وله دا ده د بل رزق کې ګوتې واري دا یې انجامي ښه دا ستا د لاسه زما د لاسه ولې زما د لاسه خو ستا په لاسو کې چرګه نه وي او ما درنه نه وي اخیستې نو ما به دونه وال نه خوړو لالچ مې وکړو نو د لالچ هم دا انجام مې چې څه زما شکر دی چې انجام ته ورسېدي زه اوس کور کې لږ ټکور ځان له ورکړه ځه په تیلو ځان مالش کا چرګې په ټول د هر چا د وس کار نه دی په خیر ستړی مه چې په خیر جوړ تکړه څنګه ښې طبیعت ښه ټیک ټاک که خفه کېږې نه نو یو خبره مې کوله د 100 روپو مات به سره ني یاره 100 خو به ني 50 به وي بس ته د 500 د مات مال راکړه خدای دې ایمان ته خیر که بس 50 پورې الله دې وبخښه الله دې وبخښه مړه بس خدای دې په هغه ځای کې په کار راوله کوم ځای کې چې دې اړخ لګي مازه خو خراب نه دي ولې څنګه ما 50 روپۍ راکړه نه نو که زما مازغه ټیک وی نو تا نه به ما 50 روپۍ غوښتې زه ته دا راته ووایه غټ پټ سړی چېرته مزدوري کوه که نه نو چې مزدوري را باندې څوک وکړي نو به کم که نه او خبره کوم یاره چېرته به د اخبار مخبار کې چا څه ضرورت دی چې د نوکر نه داسې خو پکې څه نشته خو ها البته د دې ملک دپاره د یو باچا ضرورت دی سبا یې انټرویو ده دا انټرویو څه شی دی یعنې تپوسونه به درنه کوي چې تا کې د باچایۍ لیاقت شته او که نشته توکل په خدای ورځمه کیدای شي په دې نوکرۍ مې واخلي په ارام کښېنه تا به څوک څنګه باچا اخلي مړه یې څه اوبه خړې او څه مایان لاندې کیدای شي وامیخلي ښه ته داسې کار وکړه چې بالکل پوه شوم دا دی ورغم